أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتل ما أوحي إليك من الكتاب. أتل ولول ما هغس أوحي إليك جوحك للاشي إذا استطرفت من الكتاب إذا كتابنا. وأقم الصلاة أو تقايم كما أنزل إن الصلاة يقينا منصرة تنهى منكي عن الفحشاء إذا بحياء إذا كارننا والمنكر أو دنارا أو كارننا. ولذكر الله اكبر او خامخا ذكر ده الله ډیر لوی دی د ټولو نه لوی دی. والله يعلم والله خب خوب پوهیږي ما په هغه څه باندې تصنعون چې تاسو یې کوئ. ولا تجادلوا او تاسو جنګ مه کوئ بحث مباحثه مه کوئ اهل الكتاب د اهل کتابو سره الا مگر بالتي په داسې طریقې باندې هي احسنو چې هغه ډیره بهتره او ښایسته ده. الا الذين مگر هغه کسان ظلموا منهم چې ظالمان دي ردیونه. وقولوا او وای تاسو امنا و ایمان روڑ بلدی پاغ ذات باندی انزیر پاغ سا باندی انزیر ایلی ناسی نازر کرد شوی منگ طرف تا و انزیر ایلیکم پاغ سا او نازر کرد شوی استاسو صرف تا و الهونا و معبود زمانگ اله واحد یو معبود ده و نحنو له مسلمون او منگ داغ پا حکم ماندی چلیگو و کذالک او دق شانتی انزل نا منگ نازر کرد ده ایلیک استا طرف تا الكتاب و کتاب فالذين فساق كسان آتيناهم الكتاب چمنجو تورکړه د کتاب يؤمنون به د ایمان راوړي پاغه باندې. ومن ها اولای یو د مکرم مکی مکرمه د خلکونا من بعضی هغه څوک دی يؤمنو به چې ایمان راوړي پدې باندې. و ما یجحد بیااتنا و انکار نکې زم د آیاتونو نه الا الكافرون مگر کافران. و ما كنت تتلو او نوی ته چتال وستل قول من قبله مخکره دین من کتاب من د یو کتابنا. ولا تخطه بيمينك او ندلك القول في الخيل خل خل خيل سرا اذا بدق وقيل ارتاب المبطلون خامخ بشكر ودي باطل خلقو دروجن خلقو. بل هو ايات بينات بل كده هو ايات دي واضحه وكارا في صدور الذين فسنوا ذلك كسانو كي اوت العلم شور كريش ود ورت علم. وما يلحد باياتنا وانكارنا كي زمن اياتنا الا الظالمون مگر ظالمان خلق. وقالوا او ديوي لولا انزل ولنازل نكرل شو عليه بدي پیغمبر باندې آيات سموجزه من ربي دا غد رب ده طرفنا. قلت وای زم ما پیغمبر انما الايات عند الله يقرا معجزه خدا الله سره دي. وانما انا نذير مبين وبشك ذا خسر يرون كيم خارا. اولم يكفيهم آية كافين ده دي ده بار ان انزل عليك الكتاب تي يقرا من نازل كره ده بتا باندې كتاب يتلى عليهم تلو استلكي بدي باندې. ان في ذلك لرحمه يقينا بديك خامخ رحمت و ذكرى او بو حول ذل قوم درس قوم د بار يؤمنون جدي ايمان راودي. قلت و زم ما في امر كفى بالله كافي ده الله بيني بمن زم ما كي وبينكم استاذ بمن كي شهيدن غوا يعلم ما في السماوات او بو يغ بار سجي باس مانونو كي دي ورار دي بزم كو دي. والذين ها كسان امنوا جي ايمان راود دي بالباطل بدروغ باني وكفروا بالله يود كفر كيف الله بني اولئك ذا كسان هم الخاسرون هم دي نقصان من دون كدي. اتل ما اوحي اليك من الكتاب واقم الصلاه احمق ياتونك الله جل شانه ده توحيد ذكر وكو كي الله زمك اسمانونا پیدا کړی دي او الله ده باطل معبودانو د پاره یو مثال ذکر کو چې څومره باطل معبودان دي داغو بندگی داسې د لکه څنګه چې یو سړی د څنګه چې د جولا کوري جولا دا کور چې څنګه د حفاظت نشي کولای د قسمه قسم حادثاتونه دا شان دي د باطل معبودان د دغه عابد دغه هیڅ قسم دي نه هغه په داسې حالاتو کې دا غسر مدد او تعاون نشي کول. وزلك الله جل شانه نبي له صلوات و سلام تا او د توحید په داوه باندې دلیل وحی ذکر کړي. الله نبی له سلام ته فرمای اتل ما اوحي اليك من الكتاب. نبی له سلام تعالی وي د توحید دا مسله تا ته د وحی په ذریعہ باندې نازله شوې ده. نو لہذا پیغمبر ته ول ولا غسه چې نازله وحی کړل شوې ده ستاسو طرف ته کتابنه. یعنی الله چې تاسو کوم وحی را لګي کوم کتاب را لګي دا په خلکو باندې ولع او دا د نبی علیہ السلام ذمہواری ده. الله تو فرمایلی یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا. الله نبی علیہ السلام ته موږ په تاسو باندې یو درنه وینا جده نو غا نازلو اے مزمله پاسه د شپې جده نو غا ولولا دا غدا الله په
عبادت کې د قران په تلاوت کې د نوغه په مانزه کې کوه او یا د شپې نیمه یې سیا دا غینه کمه یې سجده نو تلاوت کوه او داسې په قلار قلار او خلقو د جدین نو غي بیان کړه الله دا قران کریم نبی علیہ السلام ته نازل کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا غی حق ادا کړی دی او خلقو د جدین نو غي بیان کړی دی او بیا وت الله فرمای واقم الصلاه منز قائم ځکه چې دا منز په دې سره د انسان اصلاح کوي د اعمال ټکش ګوره منز چې کله په صحیح مانو کې انسان په صحیح طریقه باندې منز کوي نو په دې مانزه سره بر در سترګو حفاظت کیږي د غوګونو حفاظت بکیږي د جبې حفاظت بکیږي د هر اندام چې د هغه حفاظت بکیږي ولې ځکه په مانزه کې په انسان باندې حلال او جایز سیزونه چې د هغه په باندې حرام شي دیو جن حدیث کرا دی و منز تکبیر و تحریم و حد تکبیر داغه حراموالی چې بس سر راځي هغه تکبیر دی نو دې ته ځکه تکبیر تحریم وایي دی الله اکبر دا اورنه تکبیر اوله چې وته منګوي دې ته تکبیر تحریم هم وایي تکبیر تحریم ورته ځکه وایي چې بده سره د دې په ویلو سره په انسان باندې جایز سيزونه چې دی نو هغه ټول ناجایز د لپاره مخکې د منځنه مخکې خوراک سکاک جایزو درنه لپاره خبرې اترې جایز وي درنه لپاره چې دی نو هغه کیناستل ودریدل ګرځیدل دا ټول خبرې د درنه لپاره چې دی نو هغه جایز وي خو چې کله د په منځ باندې ودریدو د اوس خوراک سکاک نشي کوله د خبرې نشي کوله د په منځ کې ګرځیدې نشي د دې دی نو هغه به د قیدین علاوه چې دی نو هغه د کیناستای نشي یا دغه شان د دې په کې جدي نه چې سره خبرې اترې دا ټول خبرې بده باندې شي نو هغه حرام شي نو چې کله یو انسان د منځه عبادت د دې چې دی نو هغه په صحیح طریقه شو منځ دې نو هغه زمونږ منځونه ټول دې نو هغه بالکل هیڅ نه دي یو قسم کوټه دي ولیکن الله ته دې نو هغه سوال کو الله ته دې نو هغه الله په دربار کې بیا خپل انسان د خپل وس پورې مکلف ته دی به دې نو هغه کوشش کوي انسان چې څومره کوشش کوي الله وتعالى دې نو هغه اساني پیدا کوي نو چې کله په مانزه کې د نظر صحیح استعمال شو وګونه صحیح استعمال کړل سترګې صحیح استعمال کړې جبې صحیح استعمال کړه ناسته پاسته ودریدل دا ټول صحیح استعمال کړل نو دا باقي 24 غنټې ژوندۍ د دې چې دې نه دا به د مانزه په صفاتو کې راځي د دې به بهر بیا نظر صحیح استعمالي جب به صحیح استعمالیږي وګونه به صحیح استعمالیږي بدن ټول اندامونه چې دی نه دا به صحیح استعمالیږي او چې کله دې صحیح مونږ کوي نو دا مونږ چې دی نه دا د انسان اصلاح کوونکی عمل لږه کو سره الله جل شانو دا مانځه ذکر وکړو او بیا الله فرمایي ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر مونږ په حقیقت کې داسې مونږ دی چې د انسان د بی حیاي او د خراب او د ناروا کارونو نه منع کوي خو چې مونږ یو انسان ددنه ګناونه کیږي او دمون شروع کې عبادت شروع کی او بیا هم ددنه ګناونه کیږي دایره بری خپل مانزه کې سوچو کې زمما په دې مانزه کې سنقص او کمینه ځکه الله جل شانه خو فرمایي چې د مونز انسان د بی حیاي او د خرابو کارونو نه منع کوي زه خو نه منع کیږم زمما په دې مانزه کې دې نه هغه سکه مې او سنقص دي مونږ دې نه هغه په مانزه کې مونږ ته یاد شي هیر شي سيزونه دې نه هغه مونږ را یادو خپل حساب کتاب دې نه هغه په مانزه کې کو دا ټول خبرې مونږ جدي نه هغه مانځه تر اجازه ته شیطان جدي نه هغه په مونږ باندې مهنت کړلې او په دنیا کې مونږ داسې مصروف کړیو چې په مانځه کې مونږ ته جدي نه هغه خیالونه او سوچونه او فکرونه جدي نه هغه منتقل کړي او هغه مونږ دغه سوچ او فکر جدي نه هغه په مانځه کې شروع کړي دا دی وجه نه مونږ جدي نه هغه د دین نه خبر چې ما د برکات وګړو کډری مو وکړو امام جدي نه په دې مخ کې صورت رکعات کې کم قرات ولوستو په دې ورستو کې کم ولوستو او دا ټول خبرې زمونږ د ذهن نه جدي نه هغه وتلی او هېری ولې ځکه زمونږ منځونو باندې موږ دې نه هغه مهنت نه کړې او نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې دا مونږ دا یو اهم عبادت الصلاة عماد الدين من اقامها فقد اقام الدين ومن هدمها فقد هدم الدين مونږ د مانځه د دین د عمارت یو ستنده چا چې دا مونږ قائم کو د دین قائم کو چا چې مونږ پرې خدو د دین منلو اول خو مونږ مونږ کوو څومره خلک دې نه هغه زمونږ په کورونه کې زمونږ په محله کې ان په علاقه کې څومره جدي نه هغه خلک جدي نه هغه مونږ نه کوي تقریبا چې په سلو کې غزوې نه دا 10% جدي نه دا به هم په صحیح طریقه باندې مونږ نه کوي په محله کې اختر او د روجې د منځه او د غشن د جمعې د منځ نه علاوه باقي خو الحمدلله غني خو دا باقي مونږونه چې کم دي او بیا په سهار کې جدي نه هغه تقریبا په سلو کې 15 کسان یا جدي نه هغه
په لس کسان چې دی نو هغه عام طور چې دی نو هغه منځ ورکوي. نو چې منځ ونځي نو دا انسان به دی د بې حیايي کارونه نه منه کوي، د نارواو نه چې دی نو هغه به منه کوي. او چې کله انسان په مانځه باندې ودرېږي نو دی دې خپله توجه صرف الله ذات ته کوي. ګوره زه د الله په دربار کې ولاړ یم. یو منځ چې انسان دی دا غواړي چې یاره زما دا منځ صحیح شي، دی دې په دې مانځه باندې خپل چې دی نو هغه بار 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 چې دی نو هغه یو پریکټس شروع کړي، او دیر جی دین هغه دوه رکعتونه پر نیت وړي ودی تړي، او دیر په دین نیت باندې کوي چې وزه چې دین د الله په دربار کې ولاړ یم، الله پاک زما مخې ترې، او زه د هغه چې دین هغه هغه ته ولاړ یم، او الله ته چې دین عاجز کوم، او الله زما سره خبرې کوي، زما خبرې اوري، رکوع نه لاړم، د الله په خپو کې چې دین هغه ما سر کته کړی دی، الله ته زما چې دین هغه حاجتونه پوره کوي، الله ته چې دین هغه ډېر لوی ذات، او سجدې له لاړم اوس د الله په خپو کې چې دین د الله مخه ته جدین هغه د الله رحمت هغه ته ما سجده لګوري دا، او الله جدین هغه مای دا سوچ او فکر جدین هغه په دوه رکعاته کې د ورځې ته جدین هغه انسان کوشش شروع کی، یو ورځ دوه بل ورځ بر ورځ میاش، ځکه چې انسان څومره جدین یو کار هغه عادت په خپل ځان کې اچي هغه د ته منتقل کیږي، رورو د عادت به جدین هغه جوړ څومره نیکان خلک کې د بزرگان فقها داغه د ذکر متعلق هغه چې کله ذکر کوي او انسان دغه خواته یو دی ولی خواته ته کېناستی دی، یو د الله د نیک بنده په دغه د زړه چې دی نو د دین هم د الله اواز چې دی نو هغه راوځي، او دغه چې ذکر کوي د دې زړه نه تاته دغه د زړه نه تاته محسوسیږي چې هر د زړه لګیا دی او ذکر چې دی نو کوي. نو داسې یو عمل هغه خپل زړه ته ګرځول پکار دی. نو چې کله مونځ مونځي نو دی به د نارواو نه منه کوي، د بې حیايي نه به یې منه کوي، او الله فرمایي ولذکر الله اکبر، او د الله ذکر چې دی نو هغه ډېر لوی څیز دی. د دیو جنا د الله ذکر دی دین واغه په کار دی، که سره نور ذکر نشي کوله نو دا اوله کلمه دریمه کلمه او دغه شانته درود شریف استغفار دا اذکار دی دین، دا خودی خامخا سار ما خام دی دین واغه سل پیره خامخا دی دین واغه د دې یو وظیفه دی دین واغه دی دین منتقل کو دا دی کو. نو الله فرمایي چې د الله ذکر ډیر لوی شي د ټولو نه لوی دی، والله یعلم ما تصنعون، او الله خبر دی په اوسه جتا سوی کوي. نو لہذا الله بس تاسو د عمل تاسو له بدل درکې مکه الله جل شانه هدایت ذکر کړي او د تبلیغ او د دعوت طریقه ذکر کړي. الله وی ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن، د اهل کتاب سره بحث کې تبلیغ ورته کې نو په داسې طریقه ورته کو چې هغه ډیره احسن او خوري طریقه وي، او ها الا الذين ظلموا منهم، مگر کم چې دیونه ظالمان دي نو دا سره بیا قتال کوه جنگ وسره کوه، دا سره جدي نو هغه ځکه هغه په خبرو باندې نه پوي په پورتو کې مونږ وایو کګه خلې چې دنه د سکون باندې نیږي. نو د دې وجنا چې کله کاګه شي نو بیا د هغه سره په تور باندې قتال او جنگ چې دنه هغه پکار دی کني، نو په خسته طریقې باندې بحث په خپل طریقې د هغه سره بحث چې دنه هغه پکار دی، او الله د هغه طریقه هم کوي. د څه ورته وایي یقولو آمنا بالذي انزل الينا وانزل اليكم، ګوره اے اهل کتابو مونږ ایمان راوړې پاغه سبا دي چې مونږ ته نازل شوی دی، پاغه سچ چې تاسو ته نازل شوی دی، اے زمونږ قران باندې هم ایمان دي، دا قران مونږ ته نازل شوی، په تورات هم ایمان دي، په زبور هم ایمان دي، په انجیل باندې هم ایمان دي زمونږ. نو دا خبره چې دین مونږ تاسو سره مونږ ګوره و الهنا و الهکم واحد، او ګوره تاسو معبود او زمونږ معبود یو دی، مونږ هم الله رب منو، تاسو هم الله رب منئ، ونحن له مسلمون، او منګه دغه الله حکم نو د دې وجه نه کستر چا سره بحث کې مناظره کې نو اول به هغه خبرې ذکر کې چې کمی ستاسو دوانو پاغه کې اتفاق، کته و تر اول نه اختلافي خبرې شروع کې نو بیا به دې نو هغه مسله ورانیږي. نو چې ته ته خبر قلار قلار ګوره الله زمونږ یو دی، رسول زمونږ یو دی، کتاب زمونږ یو دی، دا ټول خبرې ته هم نه زه هم نه، نو بده باقي خبرو کې ولې اختلاف کو، نو په دې طریقه دا الله جل شانو د مناظره او د بحث مباحثي او اصول مونږ ته ذکر کړل، او بیا الله فرمایي وکذالك انزلنا اليك الكتاب، اي پیغمبر هم دغه شانتي مونږ ته کتاب نازل کړل دي، وصف الذين اعطيناهم الكتاب يؤمنون به، بس د اهل کتاب نه بعضي هغه خلق دي چې هغه تعالی هغه کسان ته چې الله کتاب ورکړل دي هغه پاغه باندې ایمان راوړي، الله وي مونږ ته هم کتاب نازل کړل دي، او اهل کتاب ته هم کتاب نازل کړل، هغه په خپل کتاب ایمان دي، ولیکن الله وي ومن هؤلاء من يؤمن به، او بعد دې مکه مکرمه والا کوم ځین داسې خلق دي چې هغه هم دا کتاب دي نو غمن، او چې کمی نه مني الله وي وما يجحد بآياتنا الا الكافرون، زمونږ د آیاتونو انکار نه کوي مگر هغه خلق چې هغه کافران ښکارا فاسقان نافرمان دي، هغه زمونږ د آیاتونو نه جدي نو هغه انکار کوي. او بیا الله جل شانه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک و مشرکان و قسمه غزم خبری کوي دار رضا نه قران جوړی،
او دې دې نو هغه سوکي ورته خي او دې راځي مونږ ته بیانې. نو الله نبی عليه السلام ته ما كنت الله په احسان ذکر کوي چې تا ته کتاب نازل کړل، حالدار چې ته امي وي، وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك اذا لارتاب المبطلون. الله وي پیغمبر مخکې تا نه یو کتاب لوستلې دی، سوک استاد دې نشته چې تا هغه نه کتاب لوستلې چې لکه اوس مونږ دي زمونږ استادان دي قاعده ویلې ده، بیا نازله ویلې ده، بیا دې نو هغه حفظ کړی، ترجمه کړی ده، کتابونه ویلې دي، د هر سړي استادان موجود دي. خو لیکن د نبی علیہ الصلوۃ والسلام استاد نشته چې هغه چاته یو کتاب کولا کړی چې جی ما ته کتاب وای چې به دې کتاب کې سړي. الله نبی علیہ السلام ته یو خدا چې تا ته الله کې تر دې نه مخکې تا لوستل نشو کولای. دویم ولا تخطو بيمينک، تا لیکل نشو کولای په خپل خیل سره. وګوره یو خو ادب داره چې د لیکلو لپاره د خیل استعمال شي. بعض خلک په ګست آسمان دی عادت کړه، نو قران کې الله ادب دا ذکر کړلای چې لیکل دی په خیل آسمان دی کولای کی، ځکه الله نبی علیہ السلام ته وایي چې تا په خپل خیل اس لیکلوم نشو کولای، او کته مخکې کتاب لوستل شوې یا دې لیکل کولای شوې، نو په دقه وخت کې اذا لارتاب المبطلون خامخا به دې شک کړی دی باطل خلکو و شک یې، نو په هغه وخت کې خو به بیا خامخا شک وګوره وي. دا ډیر زیات قابل سړی دی کتابونه لوستلی دي، د اغازانه جوړی یا چې دا نو هغه لیکل کولای شي، قلم ډیر تیز دی، د رضانه جوړی او مونږ ته راضي بیانې. نو الله وی دا قران چې دا مونږ څنګه نازل کړل نه، بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم. الله وی دا قران آیاتونه خو واضحه دي دا هغه خلکو پسینو کې چاته چې الله ورکړی شوی د چې الله چاته پوه ورکړی دا. نو ګوره دا قران نبی رسول الله صلوات والسلام سینې ته الله منتقل کړل، بیا د نبی رسول الله د سینې نه د صحابو سینې ته منتقل شوی دی، بیا د صحابو د سینې نه چې دا نو هغه داسې روان دی مونږ ته دا سلسله را رسیدلې ده د قیامت د ورځې پورې، د کم وخت پورې چې الله غواړي دا سلسله به رواني. الحمدلله سوار لس نیم سوه کاله په قرآن باندې وشو تقریبا سله پاسه، او د قرآن کریم څوک په یو آیات کې بلکې څه کې په زبر زیر کې چې دی نو هغه فرق چې دی نو هغه نشي راوستلی چې یاره دا چې دی نو هغه په دې ځای کې یو کس ولګي او هغه پکې تحریف وکړي، بدلون پکې وکړي، زبر بدل کړي، زیر بدل کړي. الحمدلله په کروڑاو چې دی نو هغه حافظان موجود دی، هغه به چې دی نو هغه تر اوباسي غلطي بدل کړي. دا د الله کلام دی، ځکه الله فرمایي چې دا خو آیاتونه دي الله سینو ته منتقل کړي دي، او انکار نه کوي د دینه مګر ظالمان خلک. او بیا دې مشرکانو به د نبی علیہ السلام نه معجزې غوښتلې، وی لولا انزل علیه آیه من ربی، په دې باندې یو نه خبرې نه نازلېږي. نو الله نبی علیہ السلام ته ویته ول جواب ورکړي چې دا نه خو نشانې د الله په اختیار کې، زه خو يرون کې يم ښکارا، زما په اختیار کې دانشته چې تاسو معجزې وکړم. ها تاسو بیا هم معجزه وړي، نو الله وی دا ورته وای، اولم یکفیهم ان انزلنا علیک الكتاب یتلى علیهم. اذا کافرون چې موږ پتا باندې کوم دا کتاب نازل کړی چې دا په لوستل کې د قران د الله جل شانو یو معجزه نه، د نبی علیہ السلام طرف ته الله ولا ورکړی دا، او د قیامت د ورځې پورې دا یو معجزه نه، څوک دغه مثل دې نه هغه نشي پیش کوله. نو الله وی دا قران دې نه هغه دې لپاره کافر کړه، ان فی ذلک لرحمتا و ذکرا لقوم یؤمنون. یقینا دا قران دې نه هغه رحمت ته ذکر دې دا قوم د پاره چې هغه ایمان راوړي، او کدا هم نه منی نو بیا الله دې نه هغه کافر دی. قل کفا بالله بیني وبینکم شهیدا، الله زما ستاسو په منځ کې دې نه هغه کافر دی. الله ته پته دې الله نبی هم الله زما په نبوت باندې کافی نه، مستاسو دې دغه ته زما هیڅ ضرورت نشته. او بیا یعلم ما فی السماوات والارض، دغه الله پوه دی په اسمانونو کې جسری او بزمګو کې جسری، او کم خلک چې په باطله باندې ایمان لري او په الله باندې کفر کوي، نو الله وی اولئک هم الخاسرون، دا خلک په حقیقت کې چې دی نو هغه نقصان مندون کې خلک دي، لہذا دې به همیشه په نقصان کې دي، په فایده چې دی نو هغه به حاصل نه کی. اتلو ما اوحیه والولی، پیغمبر آغا سچی وحی کرلی شویر استا طرف تا من الكتابی ده کتابنا، واقیم الصلاة و قائم کمانزل رئینا الصلاة یقینا منسل تنها منکوی عن الفحشای ده بحیائینا والمنکر یو ده خراب و ده ناروا و خبر و کاروننا، ولذکر الله اکبر و خامخا ذکر ده اللہ ده لوی ده، والله یعلم و اللہ پویگ ما پا آغا سمان ده تسنون چی تاسوی کوئین، ولا تجادلوا او تاسو جګړه مکوې اهل الكتاب د اهل کتاب سره، الا بالتي مگر په داسې طریقې باندې هي احسن او چاغړي رخيسته او بهترينه ده، الا الذين مگر هغه کسان ظلم او چې ظالمان دي منهم د دیونه، وقولوا او وای آمنا ایمان راوړې مونږ بالذي پاک سبحانه انزل الی ذات مونږ ته نازل کړل شوی دي، و انزل الیکم او نازل کړل شوی تاسو طرف ته، و الهنا او معبود زمونږ اله واحد یوم، او الهکم او معبود تاسو یو واحد یوم معبود دي، ونحن له مسلمون او موږ داغه په حکم باندې چلیګو، وكذلك او د قشانت انزلنا موږ نازل کړل دی لیک استا طرف تل کتاب کتاب، فالذین پسا کسانات اینهم الكتاب چې موږ دې تور کړل دی کتاب، یؤمنون به دې ایمان لري پاغه باندې، و
ومن هؤلاء يوزن ذي خلقنا ذي مكي مكرمي ذي خلقنا من هذا سوق دي يؤمن به تيمان لري بدي باني وما يجحد بآياتنا أو إنكار نكيز من دعاية ترون إلا الكافرون مگر كافران خلق وما كنت تتلو أو نوية الوستون كي من قبله مكي لدنا من كتاب ديو كتاب ولا تخطه أو ندلي كالك ولا شوال بيمينك بخبال الخير السرع او قوید اسی میدان پدق وقیل ارتاب المبطلون خامخا بشک بشک بغرزی دل وید در روزن دا باطل خلق بل هو آیات بینات الملک دا خو آیاتنا دی واضحا بفی صدور الذین پسنو دا آغی کسانو کدی اوتو العلم چور کرشی و دوتا علم وما ایلحد بی آیتنا انکارنا کیزم دا آیاتنا الا الظالمون مگر ظالمان خلق وقالو او دیوی لولا انزل ولی نازل نکل یشعر علیه پدی پیغمبر مانی آیت یو معجزہ من ربي إذا غدا رب ذا تربنا قلت هو إذا ما في غمرة إنما الآيات عند الله يخنا المعجزي خدا الله سرني وإنما أنا نذير مبين أو بشك يخنا زي مخكار يرون كي أو لم يكفيهم آية پورا نذير ديو دفارا أن ناتي يخنا بشك منغا أنزلنا نازل كرد عليك بتاباني كتاب يطلع عليهم تل وستلش بدي باندي إن في ذلك لرحمة يخنا خام خاب ديك رحمة وذكرى ونسيحة تيبوها واللي قوم نريس قوم دفارا يؤمنون جاءوا ايمان لري قلت واذا ما فيهم بركه فبالله كافي ده الله بيني فمن زبك وبينكم استاذ بمنك شهيدا غوا يعلم هو ده ما بار سماني في السماوات دي باسمارونو كده ولارض وبزمكو كده والذين واكسن امنوا ايمان يرود بالباطل بدروغ باندي وكفروا بالله وكفر كبالله باندي اولئك ده كسان هم القاسرون هم دي نقصان من دون كده